نو بس چې دا چا سوسی او د خدای پاک نه یریږي چې زما دی بچو سره بس امداد کوي او کو بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رب ذوالجلال چې واخیدو یکتا دی عزت مندو دا وخت موجود یو په سدرا جوړ خټک آباد علاقه کې التا زمونږه یو ورور دی چې د ډیر وخت نه د کینسر بیماری کې مبتلا دی عزت مندو کله ناکله د الله تعالی دی بچای ته انسان سوچ وکي چې را د چا سره دانه پیسې وی چې هغه د شپې سوچ کی چې را د پیسې زو په کمزې کې لګو کې انسان داسې سوچ کی چې را زما د بیماری دا چې د خپل بیماری د پرابا زو سکو عزت مندو دا سدرا جوړ دغه انسان ذکر در سره کومه هغه چې کم حالت تیریږي دغه په کور چې کم حالت تیریږي نو دا غوی د چار په چل دغه گاونډیان موږ سره موجود دي د بیمار په حواله تي اوسو تاسو نه کوم جن اسلام علیکم وعلیکم السلام لالا جی دا راتو آیا د دې لالا په دې بیماری راته لکه مختصر شن رڼا واچوي جی دا خو لکه زموږ پرې گاوند کې تاوس خان والدی سرگن خان مرحوم دمنګ د علاقه چې کم ده او بلکې را کلیم لکه ډیر زیات پسماندري خو د دوه د بیماری د سره چې د دې د غریبې سره چې کم دی دا په سر نه رسی لکه دوی تقریبا د دوه میاشتې وشوي چې لکه دی ډاکټر لبوت نو ډاکټر دوی دغه ته ریپر کړ پېښور ته پېښور والے بیا چې کم دی دوی دغه ته ریپر کړ دی شوکت خان هم کینسر هسپتال ته نو غوی چې د دوه ټیسټونه میسټونه وکړو او د ویانې وته ودی کړي نو د ویانې تقریبا لکه د ډیر خو مهیر زرات او پونچ نه لکه دغه دا غوی هغه د ویانو قیمت نشو ادا کولی تقریبا د 40000 روپو د سوخته پاره سه ګولې وته ودی کړي بیا دا غې نه روسته چې کم دی دی چې به کله بوتلو نو ټیسټونه میسټونه دا سراله چې لکه د بیماری چې کم ده دا د علاج د دغه نه بهر و نو د وسنه بهر خبره و د دوی د وسنه بهر خبره و نو په دې وجه باندې ډاکټرانو دوی دغه کړ چې لکه د ارونه وسرو نو وته وی چې لکه دې په کور کې دغه کې اظهار کې دا بلکه سه وخته پورې ملوي د قدر دم رحمت کوي او لکه د بیماری چې کومه ده دا لکه زمونږ د وسنه بهر خبره ده دا زمونږ پرشته کې مرادي د تر زویم کیږي نو مونږه کوشش کوو چې مهیر حضرات ته وایو چې دا غي په دغه کې لکه کو دوی زموږ سره لکه هیلپ کی او د دوه د بیماری خدای پاک دغه کې کنټرول د ریزه قاعده خو الله کړي خو به هر حال دا غوی لکه دغه سره کور یو کس یو هغه لکه ټول دغه پالی کور پالینو چې په دسی مرز باندې پریوزي نو موږ به مو سره ان شاء الله مرسته کوو خو لکه یو کور په بل باندې نه بادیږي نو د دې د وجه موږ مهیر حضرات ته لکه دا خواش کوو چې غوی زموږ سره لکه رابطه وکړي او د دې علاج د لپاره موږ له سنه سره کینو ان شاء الله چې ډیره خبې د الله سره خدي او د دې را بيماري د دوی د وسنه بار خبره ده لکه موږ لاله درته وایا کو چریتا سره سوق رابطه کول غواړي چې را د دې لاله سره سوق امداد کول غواړي نو استاسو د ټلیفون نمبر داسې 67 چې را تاسو موږ د کتونکو سره شریک کی ما سره د رابطه کی زو خپل نمبر وې 0347 490 5977 دا نمبر بیا چې کم ټایم کې کټ ته پری وته بیا موږ سره چا به چې څه پیسې راکړلې چې په عقب باندې مم بوته قرضونه مور له ډېر وکړل موږ وي د تا بیماری په کنټرول شي او اوس چې دی نو دغه سلور واړه دي او یو مې الګ سلور جنه کې دی یو الګ دی الګ ورکوټ دی د 15 بچې مې دي انور د قیو مزدوري کار سړی و جو بس د غریب کټ پری وته دی جو بس منګه مرته ناس یو ګورو ورته د علاج جو سه رات پښې ته ضرورت یې ګولې لیکلې دي جو دا غي وس خو زمونږ نه کیږي د دې به د دې به د دې درې ممیا شي خو د په خپل مزدوري کول د خپل مزدوري نه پری هو د خو چې کله خو به د کټ ته ورته د نو دی بیا غریب د درې ممیا شته چې کټ کې پروت نو داسې خو نو څوک موږ له داسې راغلي دي چې موږ له داسې ډېرې پیسې راکړي دي چې ودرېږ چې لکه دله په علاج وکړې یا په داسې صدقه وکړې زما په غوږو باندې والی وي جو هغه مې خرڅه کړې په هغې مې ولاغه یو ځای په 150 روپۍ ګولۍ به مې ولا راوړې دي
او نور د سی بس چې د چاس وسی ک 15 وی او کو زری جمال را کی جو غز بغه وړول خرچه راوړ مې اغه وی وی چې څومره ډیر پیسې مورته چې د څومره پیسې وی چې لکه د په علاج او شدی به او چت شي د کټنه اغه وی چې الله پاک سره علاج دی او خدای پاک تاسو سوال کوي چې خدای پاک لکه روح کی او د قرات وی او وی نور چې څومره ډیر پیسې وی نور رحمت سو دا غونه کو خلک زمونږ د معمولی نشپې ته ضرورت وصل وخت ضرورت پر وسنه کې ګنې زمونږ به د 50 لا په 70 لا په 100 شوي وی نو بس چې د چا سوسی او د خدای پاک نېریږي چې زمادي بچو سره بس امداد کوي او کو تاسو د توس خان له د کور د حالات ولیدله چې زما خوا کې بلخه ځوانان د مشران کشران ټول ولاړو او په دې ځوانانو کې د یو ځوان داسې دي چې هغه د بیماری په مبتلا دي عزتمن دو تاسو د دوی د کور د حالات هم لیدله تاسو د هغوی د کور والا چې دی هغه خبرې هم واورېدي او زما سره چې څنګ کې ولاړ د هغوی د ترز وې دي د دوی دا خبرې هم تاسو واورېدي نو زموږ په دې علاقه کې به داسې خلک هم وي چې یاره د چا بس وس دس کېږي نو د دې کورنۍ سره چې دی نو د خپل وس مطابق امداد وکړي که د چا د پیسو وس کېږي که د چا د دوا وس کېږي نو د دوی سره د خپل وس مطابق امداد وکړي عزتمن د خپل رب ته خان له ورکړي اجازه ته بل پروګرام پورې په لوی الله هم سپارم د الله پاک.